تشيلي ويلي بدري مرمى تيل مال اجي موليسا دا غادي ما موتر تيل تشيلي ترى كده هما تر كوره بوري من راسي وإذا دي شهيدان ويني دي دسر بدير احتياط كي مال تنازي وكم كتبه مرسره كي او سي ويني تيل تدي دي شهيد وين اوه لقسم پا خداي كنور دولتي تيل ياو تساس كي زبا خبل موتر كي واچوا ما زكا دي شهيد د دوی د بازو کورو ته تلار څه کنه دا د خائنانو نو په درې به سو کې خو ته نه تشناب جوړ کړو وسایران پات کې دې تشناب کې دوی کرکټ کوو فوټبال کوو لمبې مړې پکې کوو چی شي کوو نو په خدای سره حیران پات کیږي او ملت دې او ټیم ډوډۍ نه درلودله د هر انواری به د څه خلاص کړ چې کتب دې 1500 د ریشان و گریزبان پکې پراته زری موټر کورولاوي خسته اپارتمانونه او د برق بلونه به نه داخله ول د برق بلم نه داخله ځکه غریبانو چې د سبزی دکان ته ورسه ولا فلانای خان معاون رئیس جمهور 6 لک ل سبزی نه قرضدار ده میوه والا ته ورسه 10 لک از میوه قرضدار است نانبای ته ورسه 30000 نان قرضدار است ورور مستو په خدای دا ټول دکاندارانو نه قرضونه وړي دي په کلو کلو نه دی ورکړي دغسې خبیس خلک ول حیران ورته پاتې سه نو یو شی هغه چې باید ضیاءالرحمن صاحب مونږ ټول مد نظر ونیسو که دغه نظام وي نو زموږ عزت به وي زموږ وقار به وي او زموږ به ناموس زموږ ناموس وي که دا نظام مو له لاسه لاړه دا هر شی مو له لاسه لاړه ځینې وخت کې له درده مونږ څه خبره کوو خو هغه باندې خیر ده تاسو لږ سوچ کوئ زمونږ خولې مه راتړئ باور په خدای وکړه چې خیانتونه به بیا ورځ په ورځ زیاتیږي مونږ به ورته ګورو څه به ویلی نسو او آخر به مونږ هم بیا خیانت شروع کړو مونږ به هم بیا فساد شروع کړو مونږ به هم وایو چې دا پلانکی مولوی صاحب داسې بې درېغه وهي نو راځه ته له چا کامې نو دغسې که همدلسې په پاک نفس باندې په قوي ایمان باندې د دې هیواد د ترقۍ دپاره د دې مظلومانو د خدمت دپاره هر افغان راودانګي او دغه سوچ کې که دا نظام نه یي نو مولوی صاحب به د زندان د تورو تمبو شاته یي زه به وروره یا په بندي یم یا به وژل شوی یم نه به مې عزت یي نه به مې وقار یي نه به مې حیثیت هېڅ شی به نه یي دا هر څه چې مونږ ته راکړي دا الله راکړي دا هغه 15 خړکیو طالبانو چې قرباني ورکړي او د باروتو د پاسه کېناستلي دي او د امریکا او د ناټو ککرۍ ورماته کړې ده دا د توپکو او د کلشینکوفو په جنګ باندې نه ده ماته سوې دا هغه قوي موټر بمونه او ګزارونه او د هغه استشهادیانو چې ورغلل او د دې امریکا په سینه باندې مرمۍ ورته کش کړې او غلبېل غلبېل یې کړل دا د هغه خړکیو مجاهدینو د قربانیو برکتو چې په کور کې به یې ناوې پرېښودله دلګۍ مشره تا سره به روانو د جهاد لومړۍ کرښې ته به ته د نکاح له شپې نه یې د جهاد هغه سنګر ته ترجیح ورکوله دا د هغه طالب د قربانیو برکت ده چې اوس هم 15 لوڼه یتیمان دي زوی هم نه لري دا په هر څه پوهېده خو قرباني یې ورکړه د تا په قومنده یې ورکړه او د تا په امر باندې مولوی صاحب ورکړله تا ورته ویلي نو نن د هغوی د قربانیو د هغوی د وینو سره خیانت باید ونه شي زه په همدې قومندانۍ کې چې کله وظیفه وه ضیاءالرحمن صاحب یا ورته ما ته د هفتې 100 لیتره تیل هغه سوی و منظوري وه نو هغه ځکه چې د کابل 40 حوزې ولسوالۍ د ده به هفتوار راپورته راوړي نو تا باندې چې له یوې ولسوالۍ بلې ولسوالۍ ته ځې یا له یو حوزې نه بلې حوزې ته ځې نو روزانه د ورځې 10 لیتره تیل دا ډېر کم شی ده په 100 کفایت نه کیږي نو ما ته یې 40 لیتره یا ورته 40 راته ویلې بیا یې راته 40 ویلې په درېیم ورما تیل مال حاجي مولوی صاحب دغه د ما موټر ته تیل ته 40 لیتره راکړې ده خو ما تر کوره پورې هم نه رسي و دا د شهیدانو وینې دي درسره به ډېر احتیاط کوې مال ته نه زه وکړم که ته به یې ورسره کوې او سې وینې ته تیل ته دې د شهید وینه وویلې قسم په خدای که نور دولتي تیل یو څاڅکی زه په خپل موټر کې واچوم ځکه د شهید وینه که یو لیتر وي که یو څاڅکی که یو هغه نور دي ما نه ده په کار دا تیل په همغه ورځې نه چې ما له رب سره وعده کړې چې زه به دولتي تیل په بلاکه خپل موټر ته واچوم تر ننه پورې مې نه ده اچولی
او نه به پراتلونکی کې واچوم. قسم دې په خدای زادي ټول وزارتونو تیل ما ته حواله سیم ک نور د ما د موټر ټانکی ته تیل ورغورځيږي. نو وخت چې بل شاته یو څوک نصيحت کوي په خپل د عمل پیو کې چې کله هم دولتي تیل راته څوک وای پرون په ولایت کې مالی راتویل وای تیل درته اچوم، ما ته والله بالله ما خبر رات سو د شهید وینې مال د ما تیل نه دی په کار، تیر له دغه تیلو نه. نو ما ته کرکه بیخي وزدرېږي، هغه خپل هم چې تیل اچوم داسې ډېر هغه کوم یو خوا بل خوا بې جایه نه ګرځم، زه هم دغه هم یو خیانت دی او اسراف ده. خو بعضې خلک چې د عمارت په جامه کې د مجاهد په جامه کې ننوتلي دي تیل خو څه که قسم به خدای اوښان په بډه وهي. نو د دې خلکو رسوا کول موږ ته پرېږدي چې تر څو دا نظام پایښت پاتې کړي. د دغه ځکه ولاکه له هیچ چا وډار سم، قسم مې دی په خدای زه په هر چا کې خیانت ووینم چې اوس پوهېږم چې له سر په طلاقه مې زوړندی ما نه ویل کېږي وروره زه یې وایم. خاین ته ووایه چې خیانت ونه کړي وروره. بلکل محترم ستر جنرال صاحب، الله دې کامیابه لره. واقعا دا خو د ټولو فریضه ده، دا وجیبه ده چې موږ باید خاین ووینو او خاین باید